سلامونه ملګرو خرغلاست د اوپس کنسپټ ویډیوز دی سی پلس پلس کې نو په دې ویډیو کې به هم راځو ملګرو په اپریټر اوورلوډینګ زموږ ټاپک ته په پولیمورفیزم کې اپریټر اوورلوډینګ په تیری ویډیو کې ما په سټرکچر کې کار کړو نو نن ویډیو کې په کلاس بیس باندې کار کوو څه باندې ملګرو تاسو ته ما یو اگزامپل اخیسته تاسو ګورئ ملګرو ما سره یو باکس ده د دې ما سره ویټ او هایټ ده صحیح ده ایکس وای دلته مرکې خو ویټ او هایټ ده دا ضرب کېږي او د هغې ایریا راوځي 2.15 ده صحیح ده که نه ملګرو دا سره ما سره باکس 2 ده د دې 3 ضرب 4 12 د دې ایریا راوځي د باکس 3 وظیفه چې د باکس 3 به د باکس 1 ایریا او باکس 2 ایریا جمع کوي 1.15 جمع 12 او دا تاته بیا درکوي صحیح ده که نه ملګرو نو دا راځو په دې باندې مکمله خبر کوو په ډیف کې راځم په دې باندې پراکټیکل پروګرام کار کوم نو ما خپل سینټاکس نه ده لیکلی ما خپل سینټاکس ولیکم زه به ورته وایم چې هیش انکلوډ که ماته iostream ماته هیش انکلوډ iostream که دلته ورته وایم یوزینګ نیم سپیس std ماته واخله std او دلته ورته وایم چې int main فنکشن ماته واخله صحیح ده starting the program او دلته ورته وایم چې return ماته 0 صحیح ده هغې نه بعد دلته راځم دلته یو کلاس واخلم د څه په نوم د باکس په نوم د باکس په نوم به زه کلاس واخلم او په دې کې زه اول پرایویټ پورشن اخلم پرایویټ پورشن به واخلم پرایویټ پورشن په دې کې یو دوه ویریبل یا هم ډیټا ممبرز اخلم زه ورته وایم int height یا هم int weight زما weight او int height زما height صحیح ده که نه ملګرو هغې نه بعد زه دلته یو پابلیک پورشن اخلم زه به دلته واخلم یو پابلیک پورشن تاسې ګورئ ملګرو زه به دلته یو پابلیک پورشن واخلم او دلته به ورته ووایم ملګرو چې څه شی ملګرو زه به ورته ووایم چې void ماته یو فنکشن واخله فنکشن د څه په نوم واخله مثلا void فنکشن ماته واخله د set value په نوم صحیح ده زه به دا ویډیو سیټ کړم چې ته به سیټ کړم ملګرو دې ته به سیټ کړم که نه او دلته به ورته ووایم چې سمپل ته ما سره دا که زه ملګرو فلټ واخلم ځکه زموږ سره هغه کېدای شي اشاري راسي صحیح ده ملګرو نو مشکل به نه وي بیا زه به دا فلټ واخلم صحیح ده زه به ورته وایم فلټ weight زما weight ده او flat height زما height ده اوس بل طرف دلته ورته this weight مساوي که د weight سره او دارنګه this height مساوي که د height سره صحیح ده که نه ملګرو دا ما سیټ کړی دی ځکه هغې نه بعد به دلته یو بل فنکشن زه واخلم ملګرو چې دا به ما ته څه کوي ریټرن کوي زه به واخلم فلټ هغې نه بعد به ورته ووایم چې ګیټ ایریا صحیح ده که نه ملګرو ګیټ ایریا دا به ما ته ایریا څنګه کوي ریټرن کوي دلته به سمپل ورته ووایم چې ریټرن که ما ته څه شی ریټرن که د ایریا فرموله داسې ده چې ته په ویټ راخلې ملګرو دا به ضرب کې په هایټ باندې سمپل صحیح ده که نه ملګرو نو دا یې فرموله شوه هغې نه بعد زه دلته راځم ملګرو تاسې ښه صحیح وګورئ زه دلته دی یو object جوړم د باکس زه ورته وایم box 1 صحیح ده که نه ملګرو box 1 ما یو object او زه ورته وایم چې box 1 ډاټ چې کله په ډاټ باندې کلیک کوم ګورئ ملګرو دلته دا دوه فنکشن نه زیاده درته نه راځي w box ډاټ w مساوي که د لس سره دا خو ایرر ده ځکه تا خو دا په هغه کې اچولی دي پرایویټ پورشن کې دا خو ته نسې اکسس کولی ته چې اکسس کوې دا به اکسس کوې او د دې له لارې به ته ویډیو ورکوې صحیح ده که نه ملګرو په دې باندې په تېرې ویډیو کې موږ مکمله خبره کړې انشاءالله مشکل به نه وي زه ورته وایم اول ما ته سیټ که ویډیو زه به اول ویډیو سیټ کوم که نه زه ورته وایم چې 2.15 ما سره یو وایټ ده او 4 څنګه ده هایټ ده تاسې ګورئ ملګرو نو دا به ما که زه دا دې ځای نه کوم دا ما ته هېڅ آوټپوټ نه راکوي ځکه ما ویډیو ورکړه خو بیا ما یوزر ته شو کړی نه بس سمپل یوزر ته ووایم چې باکس زه به دا استعمال کوم باکس ډاش 1 څه شی ملګرو باکس ډاش 1 ایریا اس ایر مسیج به زه ورکړم مثلا سوري دلته او زه به دلته چې وکړم زه ورته وایم باکس 1 ډاټ اوس به ګیټ ایریا راواخلم تاسې ګورئ ملګرو څومره ښکلی که زه دا دې ځای نه کوم تاسې ګورئ ما ته به 2.15 ضرب په 4 کې ما ته به وایي چې دا د څه شی ده ایریا ده که ته غواړې چې دلته ایکس وایم شو کې هم شو کولی سي هغې لپاره بیل فنکشن واخله خو زه نه غواړم چې هغه شو کړم صحیح ده که نه ملګرو مثلا دا ما اوس دلته واخله اوس زه راځم دلته یو بل باکس اخلم صحیح ده یو بل object جوړوم ورته وایم باکس 2 صحیح ده که نه ملګرو دا مې بل object جوړ زه ورته وایم چې باکس 2 ډاټس کله په ډاټ باندې کلیک کوم ماته اول سیټ کا ویلیو زه به ویلیو سیټ کوم زه ورته وایم چې دا 3 ده ما سره او 15 ده صحیح ده کنه 3 او 15 او زه بل ته سمپل میسج ورکم سی اوټ کوم ته ورته چې box -2
چې شي area is the box dash 2 area مساوي کیږي د چیز سره زه به دلته سمپل تویم box 2 dot کله په ډاټ باندې کلیک کوم ماته get area راکړي سمپل به get area واخلم او دلته به هم endel واخلم ته څو پسته به ماته مشکل پیښ نشي صحیح ده ملګرو ځکه دا زینه کوم تاسو ګورئ ماته output صحیح راکړي چې box 1 area is 10 او box 2 area is 15 دلته څه پیښیږي ملګرو دا weight ضرب height کیږي صحیح ده کنه دلته موږ ورته چې weight ضرب height کراته تر دې چې پوری به ان شاء الله مشکل نه وي اوس راځو په هغه باندې خبره کوو operator overloading باندې د دې لپاره به زه دلته یو box واخلم د کلاس نیم صحیح ده کنه زه object جوړم او ورته چې دا ما سره box 3 ده او دا به مساوي کوم د څه سره د box 1 پلس دا جمع کړه د چی سره مثلا box 2 سره وګورئ ملګرو box 1 مې راوخسته دا مې جمع کړه د box 2 سره او که زه دا دې زینه کوم دا ته یو ایرر راکوي دا ته څه کوي دا خو نه جمع کیږي دا خو څه سمپل ویریبل نه دي چې ته ان ټیکس راوخلی او وای سره جمع کی دا خو ته object راخلی جمع کی دا خو ته یوزر ډیفاین جمع کی په وشر جمع کیږي چې operator overloading استعمال کوي زه ورته چې operator overloading به sorry not operator overloading به زه استعمال کوم صحیح ده ملګرو نو د دې لپاره به راځي موږ دا فنکشن استعمالو تاسو ګورئ زه به ورته وایم دلته زه به ورته وایم چې box ماته operator تاسو کولی شئ موږ operator صحیح ده operator به زه استعمال کوم operator what happens څه وسو په هغه باندې ملګرو ښه box operator دلته غواړي پلس غواړي ماینس غواړي ضرب غواړي هر څه چې زه ورته وایم دا ځل زه پلس غواړم او دلته به لاندې راکوسي او دلته به یو شی ورپاس کوي box به زه ورپاس کړم او دلته به سمپل ورته وایم چې ریټرن کومه ته څه شی ریټرن کومه ته یو ټیمپ یو موقتی ممري ماته واخله او هغې نه بعد زه به ورته وایم چې box څه شی ټیمپ box temp او زه بلته ورته وایم چې temp dot ګورئ temp dot h مساوي کومه سره د h سره او دلته بیا زه ورته وایم چې اپریشن ورسره اجرا کوو temp dot weight مساوي کې د ما سره د weight سره او زه ورته وایم چې کومه اپریشن ورسره اجرا کوه زه بلته ورته وایم چې ته جمع کوه ورسره څه شی box dot h ګورئ سمپل دلته به اوس box dot h ورسره جمع کړي او دلته به هم ورته وایم چې ته ورسره جمع کړې څه شی box dot weight نو دا سمپل اوس وګورئ ملګرو ما دا ورسره که زه دا دې ځینې کوم اوس ماته ایرر نه راکوي ځکه ایرر پاک سو موږ operator overloading خو هغه میسج ماته نه شو کوي د میسج شو کولو لپاره به سمپل هم دغه آوټپوټ ورکوي ګورئ زه ورته وایم سی آوټ که ماته څه شی box dash 3 area is the box dash 3 area مساوي کېږي د څه سره box 3 dot box 3 dot get area چې زه راواخلم هغې نه بعد endel تاسو ګورئ ملګرو هغې نه بعد endel سمپل به ماته دلته راکوي چې دا داسې ده ګورئ ملګرو سمپل ماته راکوي چې 9.5 د څه شو د box 1 او د box 2 چې شو area شو دا یې څنګه کړه ملګرو دا یې ماته جمع کړه او کومه هغه موږ استعمال کړه دا پلس اوس زه کولی شم چې دلته ماینس هم استعمال ګورئ زه ماینس استعمالوم ماینس او دلته به که زه د دې ځینې کوم دا ماته اوس بیا هم ایرر ده وایي دا هم راته ماینس کړه کله زه دا ماینس کم اوس دلته موږ ایرر پاک سولې خو لاجیکل ایرر پاتې لاجیکل ایرر کم یو ده لاجیکل ایرر ګوره آوټپوټ یو شی ده لاجیکل ایرر دا ده چې دا هم باید ماینس شي صحیح ده دا لاجیکل ایرر و نو ټول ما ماینس که تاسو اوس وګورئ دا ماته ماینس کوي دا به آوټپوټ څومره کوي 0 اشاریه څومره یې راکړه صحیح ده 0.5 که همداسې زه راسم بل اپریټر ته غواړئ زه ورته ما سره دا ضرب اجرا کړه نو ضرب به بیخي زیات شي صحیح ده دلته به هم ضرب ورکړم او دلته به هم ضرب ورکړم دا به ایډیټ کوم ملګرو که نه اوس به دلته به هم راسم او دلته به هم ضرب ورکړم تاسو ګورئ ملګرو دا که زه ماته یو نیم سره راځي همداسې تاسې تقسیم هم استعمالولی شئ او ګریټر دین لیس دین هر څه استعمالولی تاسې سرچ کولی شئ په ګوګل باندې صحیح ده ملګرو که زه تقسیم استعمال کړم دلته راسم زه دلته ورته وایم چې تقسیم همداسې دلته ورته وایم چې تقسیم همداسې لاندې مراسم صحیح ده که نه ملګرو نو دا به څنګه کوي دا د box 1 ایریا به راخلي تقسیم به کوي په څه شي په box 2 باندې چې دا 0.6 څومره راځي چون دا موږ فلټ اخیستی دی دا ټول راځي نو دا چې ملګرو موږ په دې ویډیو کې په کلاس بیس باندې اپریټر اوورلوډینګ مکمل کار وکړو چې box څخه استفاده وکړه او یو ښه مثال څنګه سو تشریح سو نو الله دې وکړي چې له ویډیو نه مو څه زده کړي ملګرو که ویډیو مو خوښه سوي وي ویډیو سره لایک کړئ او دا ویډیو نور محصلینو سره هم شیر کوئ او کومو شاګردانو کومو سټوډنټانو چې له تر اوسه پورې یوټیوب چینل در سره نه وي سبسکرایب کړی نو کایندلی د یوټیوب چینل در سره سبسکرایب کړئ تر څو د دې په شان نورې ویډیوګانې هم تر تاسو در ورسیږي نو دا د دې ویډیو کار ملګرو تر بلې ویډیو په پاک الله سپارم ښه وخت ملګرو